baze kali baze dehat da gena pade union council ke pate di munga galat wade na kau da usam che da guest a iftita ushwa da wada pa 2008 ke munga da delta da da gumal na dekhwa gas raosteo bya pa 2017 ke pade ke dobara munga nor aage ke mansoobe aga kade pa ke da shamil ho ko chunke hukumat khatam sho da ge na pas pade ma ne amal no shwe da lag waqt ke munga mil ho sho no da aga mansoobe munga dobara bahal kare aur dil ta pa jizo ke pa zanzo ke pa katozo ke da cash gas se kam mansoobe rawane di da aga mansoobe di aur inshaallah taala da bam pay tak milta ra sahi aur jota salawat koma ایت کوما چې دا کم کلی پاتې دي چې څنګه الیکشن ختم شي د دې لپاره موږ هلې ځلې کوو او کور په کور به دا ګیس هغه چې دی پایپونه به خوریږي او میټرونه به خلکو ته لګي دا تاسو وعده ده وروڼو زموږ دا نوجوانان چې دي دوی په کار دادی دا کم ځای کې چې ګیس لګېدلی دی پکار دار چې خپل والد صاحب نه تپوسو کی چې بابا دا ګیس چا لګولې دی اب وته وی چې فلانی نباس چې جنډې ته وګورې جنډې مبېلې نه چې مونږ چا لګیس لګولې نه کم از کم جنډه خو هغې د پاسه دا قومي وطن پاټه لګېدل پکار دی رونو دا چار سدی خصوصا د شبکزر او د این ای چوبیس ډېرې مسلې حل شوې دي ډېرې مسلې پاتې دي مونږ ته چې کله موقع ملو شوې ده نو زمونږ سوچ تعمیری دی زمونږ سوچ د عوامو د فلاح او بهبود دپاره دی زمونږ سوچ د عوامو د خوشحالۍ لپاره دی مونگا غلط نارے چتزدی لگولے دا نن سبا چی اکم نارے لگی او وی چی زب داو کم و زب آغو کم آغا نارے دا یو قسم یو دوکا وا دے قوم سرے دوکا کرے دے عوام سرے دوکا کرے چی زب تاو سوا دو کم چی زب داو کم و پاگی ما نے بیا عمل انشی پدی صوبے کے نہ کالا دا پی ٹی آئی حکومتوں پا مرکز کے سلور کالا حکومتوں دوی چکم وعدے کرے وے دوی چکم خلق و لکم ور کرے وے دوی چی خلق و لکم دلا سور کرے وے دوی چی وے چی منگا ودا پاکستان گلی گلزار کو دوی پا دے سلور نیم کالا علتا اور پا نہ کالا لکے پاکستان تباہ برباد کر دا ملک تباہ برباد کر دا کم طریقے سرا چھ دے قوم لے دو کور کرا دوی معیشت تباہ کر دوی سیاسی ادم دے استحکام پر دے ملک ختم کر دوی دے ملک کے افراتفری شروع کرا دے ملک کے اداروں پر یو بل سرا پر جگر راوستا دیکھو یو خاص قوت چھ دے اغوی دے روستو چھ دا زمون پارا دا دوا پاٹے چھ دی دوی یو دل رازی بل بل رازی دے درم متبادل را اخ کے مخامقا اور دے چھ پا تیر الیکشن کے کم طریقے سے رپیش کو چہرہ دا خو امیر اور ادا خو صادق و امین دے پا دالتون نمان دے دردر پارا دا فیصلے والکے چھ دا سادے کو امین دے اور دے ہوئے چھ دا دے بدا ملک بدل کی دے بدے ملک معیشت ٹک کی اور دم دا دلا سور کرے وا چھ ما سر دا سے پروگرام دے ما سر دا سے ٹیم دے چھ زب دا ملک بلکل دے ملک دا نقشہ و بدل کم
زونه پاکستان.